ارمان لوڼی نن د پولیسو لخوا په ویستل شوی دی او په لورلایي درنه کې یې دوی تشدد باندې کړی و. په دې عمل کې ارمان مړه شوی دی او دا اول پیښه نه ده چې له ارمان سره وسوه. دا داسې پیښه ده چې له اویا کاله له هر ارمان غوندې سړي سره شوې ده، له ځوان سره شوې ده. داسې پیښې له وخته شوې دي او زما ټول پښتانه قام ته دا پیغام دی. زه منم ارمان خالي زما ورور نه، ارمان د دې قام بچی و، د دې وطن د دې خاورې خاوره وطن زموږ مور دی. د خپلې مور د بقا دپاره یې سر ورکوي، د دې خپلې خاورې د ژغورنې دپاره یې سر ورکوي او له دې فانی دنیا ولاړی. نو زما ټول پښتانه قام ته دا پیغام دی چې موږ به ډېر په منظمه طریقه د عدم تشدد په لاره به خپل لای عمل ټاکو. هیڅوک به هم په تشدد لاره نه خپلوي، هیڅوک به هم تشدد ته لاس نه اچوي. موږ مشرانو، پښتنو، منظور پښتون او نور مشرانو چې څرنګه پرېکړه وکړه په هغه باندې عمل کوو، هغه عمل به بیا پر مخ وړو. ارمان زما نه، د ټول د ټول ولس ورور وایي، د ټول پښتون قام ورور وایي، زوی وایي. او د هغه د خپل قام دپاره مبارزه کول او هغه دا غوښته چې هر ځوان د دې پښتني خاورې، هر ځوان د وطن دپاره کار وکړي، د دې ولس دپاره کار وکړي. نور دا د ارمان غوندې ځوانان او تر ارمان له مخه چې کوم ځوانان مړه شوي دي، د دې د ځوانانو داسې مرګونه نور بند شي. نو د دې ژوند د مرګ دا مرګونه ختمېدو دپاره پکار دی چې موږ داسې منظمه پاتې سو، موږ خپل ښه لای عمل وټاکو، منظمه مضبوطه لای عمل وټاکو او نور کام له دې غمه، له دې بربریاته، له دې جبره وژغورو. بیا هم ما پښتنو ټول پښتون قام ته دا خواست دی چې موږ به منظمه درو. د ارمان لاره همدا وه چې عدم تشدد او پر قام دې خاورې له سوله او امن راوړل وه. نو دا لاره به موږ خپلوو. زه د دې قام دپاره، د بقا دپاره راوتلی یم. مرګ زه د قام دپاره کار کوم. په دې کې که زما سر ځي، ما ته پروا نشته که بل څوک هر څه کوي. نو موږ خپل وطن دپاره هر څه ته تیار یو. نو منظمه پاتې شئ، جمهوري پاتې شئ او چې څه مشرانو پرېکړه وکړه په هغه باندې عمل کوو. مننه.